bismillah rahman rahim assalam alaikum nanba inshallah munga second line of defense ki akhirane topic ko inflammation tum pordo ki sozish wayo sozish inflammation sat hoy che kala farz ka zamuk sai khulia ya yo tissue ki pas tarika man di alta ki injury hoshi ya to bacteria ala aur definition talag de di inflammation ko it occurs inflammation ala ki when kala tissues د انسان یو ټیشو کاغه په هر ځګي کې اور انجر زخمی شي دا ټیشو څنګه زخمی شي مې بي بکټيريا د بکټيريم کې دي شي بکټيريا رالا او خلیته ورل ټیشو خرابې در شو او ټراما یا سړې خوښ شو لکه پرس کې دا سکن دي د سکن کې څه پخکاره خوښ شو کټ شو یا وس وزید اني ټاکسین یا زهر په دې لاس چا وړلې او خوړ او هیټ سوزید ٹھیک ده اني اذر کاز نور هم سې کاز کې دي شي بہر حال زموږ سے یو ٹیشو انجر شو مین خبر پہ گدا چې زموږ سره زموږ په جسم کې یو ٹیشو انجر شو نو دغه خوګېدو یا دغه بکټیریا یا د ټاکسین یا د هیټ توجنا زموږ د جسم یو ریسپانس پیدا کوي چې هغه تمنګ وو انفلیمیټری ریسپانس او د کمپرس کې دغه تمنګ انفلیمیشن وو انفلیمیټری ریسپانس دا انفلیمیټری ریسپانس زموږ لپاره ډیر زیات خدای غوډل ته اوس یو خبر واوري چې موږ د انفلیمیشن اوله علامات وایو نو وروسته به بیا تاسو پوه شئ ګوره چې چرته بکټیریا ټیک وکړو یا سوکو شو یا څه زهریلا کیمیکل د بار نه یا د بار نه پس کې نو لګېد یا چاوس کو یا هیټ سوکو شو دی نو د دې د وجې نه به بیا دا انسټیکل انفلیمیشن وشي دا کار وشي نو بیا به دا والا پنځه علامات زموږ پیدا کیږي په هغه کې باور نه خبره زموږ سویلی سویلنگ سے تو پرسیدو تو رست پر میکینزم کی خیر ہوا بیا وسی ہارٹ میں سی آغاز ہے کہ پکم سے کہ انجری ہوا کاغذ تا پر جسم کے انٹرنل آرگن دی او کبار آرگن دی زدر ٹول زدر ٹیشو خبر کو ٹھیک دا ٹیشو کے انجری ہوا نو آغاز ہے کہ پرسو پیدا کی ہارٹ میں آز کے بل گرمی ہے بولی گرمی ہے اس پہ کا خیر ہوا ہے اور ریڈنس آز کے بتا تر سی سر سرخ کاری کلیئر او فین پول آز کے بعد درد دم کہیں او لاسا فنکشن هغه ځای کمزګی کې چې انجر شوی دا هغه ځای به کار هم پریږدي هغه کوم خاص کارو څه کار او ټیشو به کاو کنه هغه کار د دې بکټیریا یا د دې خوګېدو یا د دې ټراما یا د دې زهرو د وجنه اوس هغه ځای خپل کار نشي کولی نو زه به دلته کې تاسو له د انفلیمیشن په پوهېدو لپاره به زه د انجری مثال ولرم لکه دا زموږ سکن دی او د سکن ته زموږ وشوه ټراما وشوه مطلب څوک په روډ روان دی او راولي د خوږ شو پرس کړه لاس یا خپل په ښکاره وژم وینه چې بلیډنګ ته راوځي او خوږ شو ٹھیک ده نو دغه زموږ سره د انجو مثال لکه سپوز د زموږ سره سکن دی دا تور کلر او دا خوږ شو ٹھیک ده دنه خوږ شو دلته کې فرست لاین اف ډیفنس وو زموږ دلته کار نشي کولی ځکه په فرست لاین اف ډیفنس کې موږ د سکن خبره کوله چې سکن نه دنه جراثیم نشي تلی چې کلر وو نو دلته غو سکن وشلې نو فرست لاین اف ډیفنس وو دلته کې ناکامه دي نو ضرور لازمی بو دلته دنه راځي جراثیم صبر راځي دا جراثیم دنه راځي ٹھیک ده او دلته کې د زموږ خولي دي کنه د زموږ سره تھرٹی شو دی تا خولی دی نو دی خولی تو دا جراثیم اوس راځي او دلته به مسله پیدا کړي دلته چې اوس کله دا انجری وشوه او دا زموږ ټیشو دی په دې کرین کله چې ما دا غټه دا زموږ خولی دی نو دلته کې اوس زبا په دې سور کلر تاسو شو مګ پر سده دا جراثیم راځي دا جراثیم پرز کراوي راځي نو دا ټیشو موږ له دا خراب وي نو دا خورانه نو ټیشو ته کنه خو به هر حال دلته کې زموږ سو سیکنډ لاین ډیپینس کې انفلیمیشن دی جراثیمو یا دی بکٹیریوس علاج کوي څنګه علاج کوي ګوره دلته کې زموږ سره زموږ په دې جسم کې خاص خولې دي خاص خولې دي میسټ سیلز سوته میسټ سیل دا میسټ سیل د سې چل کې چې زموږ په جسم کې انفلیمیشن ډیټیکټ کوي چې چرته انفلیمیشن وشي نو دا میسټ سیل به هغه معلومه چیر په پلان کې ځي کې انفلیمیشن شوی دی مطلب انجری شو یا بکټیریا غلیا سې چر شوی دی نو دا میسټ سیل به خپل ځان نه ایکسکریٹ کی بار تو برا ہوا جی ریلیز بکی نو دا میسٹ سیل با زانا ریلیز کی خاص کیمیکل چاگت منگوائے ہسٹامین دا ہسٹا لیکن پرس دا مجھے میسٹ سیل دا سپو دا مجھے میسٹ سیل دے نو دے میسٹ سیل دا زانا بار تسرہ ہوئی ستو ہسٹامین او دا ہسٹامین بزا مجھے باوڑے دے بلڈ تا چھے دے بلڈ تو باوڑے دا نو دے ہسٹامین دا وجہ نم بستاسا دا بلڈ دا کم رکھ چھے دے دا بندا نارمل لغټ شي بس دا غټه خبره ده بدی کی انفلیمیشن کی دا ټول امپورټنټ خبره ده د دې هسټامین نور کې میکلم دی موږ دا هسټامین ذکر زیات تک جلا مشهور دی دا کې میکل چې کله ستا بلډ تراوغ د دې میسټ سیل نه نو دی وزم دا رګونه بکولا کې چکولا کې نو خطا زبدي خپويږي لکه سپوز موږ دا رګ د سیوز دیز کی تراور شي دی د دومره غټ کو
چې دومره غټ کو نو بدی کې بو زیات بلډ راځي سب راځي زیات بلډ راځي چې زیات بلډ راځي او بل خبره دا وري چې کله رګ غټ شو نو بدی رګ کې بزوم سب پرمیبیلیټی هم سیوا شي پرمیبیلیټی سیوا مطلب دا دی چې دې نه بو زیات سامان بار تر وځي دا کچې کچې سوري دی پتی کې پکی بل خبره ته کوم کنه نو دین بر ډیر زیات سامان نه وځي لکه سامان سوک په بلډ کې چې سوک دی اب ټول لوړی بغیر د آر بی سی نه آر بی سی باندې راوړي او دلته کې بوس ټول سامان دلته راوړي پلازما ڈبلیو بی سی او پروټین وغیرہ دا ټول دلته راوړي چې راوخت نو ظاهر خبره دلته کې د نارمل نه سزا وبس بس یو واش وي دا دلته چې سامان دی هغه ډیر زیات راوخت بیکاز آف د ریلیز آف هسټامین هسټامین سره بیا دوه کار وکړو راګې درغټ کو ډیر وینې رااله او دلته پرمیبیلیټی مطلب د دې کې پلنر نه بستا دې کې تو زیات تر ټول سامان راوړي نو دغه د دغه په نتیجه کې دلته کې دا سامان زیات شو نو ته دغه یې بخا مخا پړسي کې نو سولې خبره خدا او شو بیا پکې هاټنس دی دلته کې وینې رااله ان خو الریډي ګرم زم 37 ډیګری سنټیګریډ دغه ټمپریچر دی دا ځکه به تاسو بیا زیات ګرم ګرم تو تو د ښکارې لګوي دا ځکه ګرم دی او هارډنس او ریډنس د وینې رنگ سوري دلته چې کوم کی پیلر غټ شوی دی نو هغه کی پیلر دلته کې وینه ډیره زیات راوړه دا ځکه به تاسو سي ریډ ښکاری ریډ سور غونې د ښکاری او فین فول دلته کې دا هسټامین چې کله ریلیز کی دی په وجه باندې درد راځي او بل خبره دا ده چې کله دلته کې د دې نه دا څومره سامان پلیډ وغیرہ د دې ټیشو ته راوړي د دې بلډ کې پلر نه نو دغه په وجه باندې دا ټیشو د دې پریشر بیا زیات دی نو دغه پریشر د وجه نه زموږ سره درد پیدا کیږي ٹھیک ده او دلته خو اټیک شوی نوې نوې جراثیم اټیک کړلی نو لاس هم پنکشن دا دې بس ساته پورې کار نه شي کولی بهر دا خو دغه خبرې شوې نو اوس موږ خو د انفلمیشن باره خبر وپېژنه چې چېرته انفلمیشن وشو هلته کې به دا پنځه خبرې کې میکنیزم ما تاسو ته ویل چې ریلیز آف کیمیکل دلته کې زموږ څه خاص خولې دي زموږ په جسم کې میسټ سیل ہوتا وي میسټ سیل چې کله انجری وشو انفلمیشن وشو نو میسټ سیل ته پته لګي چې په پلان کې زیږي کې حالات خراب دي نو دا به خپل ځان نه بار ته راوباسي بلډ ته څوک به راوباسي هسټامین هسټامین چې کله بلډ ته راغی نو بلډ کې پیلر څه دراو نو بلډ کې پیلر تاله په هغه علاقه کې په کم زیږي کې چې مسله پیدا شو د انجری شو د انفلمیشن اته رګونه غټ کړ چې رګونه غټ کړو نو ظاهر خبره ده ینه وضعیت راځي چې نه زیات راځي او بل به د رګ څه کار کوي ته دې رګ نه به اوله نارمل په طریقه باندې سامان راوخته او په جګړې په تورن کې د خودکش دماکي په دوران کې به اوس دلته کې زیات سامان وروړي نارمل هم زیات وروړي نو باغ کې بیا دا علامات پیدا کی د دې اوس موږ دا فائدہ سره د فائدې خبرې کوو چې لګا په سیکنډ لاین آف ډیفنس کې امپلیمنټیشن څه پیدا ده نو دا پیدا ده چې دلته کې اوس دا رګ غټ شو زیات یې نه رااله چې زیات یې نه رااله مطلب دې کې زیات پروټین رالو او زیات ڈبلیو بی سی پکې رالو نو اوس زه دا ځکه لږ دوباره غټوم ګورې دا زموږ هغه سکین دی دلته انجری شو او دلته کې خو شا په دې ټیشو کې خو پکې پیل لري کنه هغه پکې پیل سره هسټامین هغه خپل عمل کو سامل سو هسټامین چې بلډ تراو نو راګي غټ کو جره غټ کو زیات فلو بلډ وشو چې زیات بلډ فلو وشو دلته کې نو دلته کې بہت زیات سامان امر ڈبلیو بی سی بدل ته زیات راوړي په دې تور مارکر په ځان سره شو کوم ڈبلیو بی سی دا ڈبلیو بی سی زیات دلته رالې ٹھیک ده نو په دې سور کده بدل ته جراثیم جوړ کوم دا جراثیم دي نو دا ڈبلیو بی سی کې دي کې فیگوسایټوس فیگوسایټس فیگوسایټس هغه خولې دي چې دا جراثیم ایست د دندې وي خوري نو دا به دا جراثیم ایستا او خوري ختم دي چې دا ختم کړو یو دا پیدا ته چې موږ له بده اول دي کې پروټین موټین دي د کلاټینګ لپاره دا ځکه دا ان بلډ به موږ د دوه دلته دي ٹھیک ده دا انجری موږ لرو یو خبره ده چې زیات بلډ راځي زیات بلډ کې زیات پروټین زیات پلازما زیات ڈبلیو بی سی راوځي نو دلته چې کوم جراثیم دي هغه جراثیم بس تاسو ختم شو مین خبره به زموږ دلته دا خو ته وګوري انجری شوی ده انفلمیشن وشو انفلمیټری ریسپانس وشو انفلمیټری ریسپانس کې زیات بلډ راغی زیات بلډ چې راغی رګ ته غټ شو هسټامین رګ غټ کو نو د دې رګ نه به زیات سامان څوک ڈبلیو بی سی پروټین پلازما وغیرہ به د دې رګنس ډیر زیات نارمل تر وړي دلته کې دا په اوجن موجن ډیر زیات شو او دلته کې سودی شمانه نه راغلي چې زه ایست ختم کړو او دا اوس یو خبر و دا به تاسو ویل دا انفلمیټری ریسپانس یو خر ریسپانس زګه دغه تم موږ د جراثیم ختم کړو خو تا دا به کې دا 3-4 علامات پیدا کیږي دا تکلیفونه به کې دا تکلیف نه برداشت کینو یا بس کې انفلمیشن کې به دا 3-4 تکلیفونه ته برداشت کې داسې کې وستا پړسیږي دا پړسیږي زه به داسې کې ګرمي وي زه ګرمې رو سر بدل لګ سروند کې کاری درد هم کوي لاس هم پنکشن او دغه ځای به تخګېدو پورې مطلب هغه کار صحیح نشي کولی
زومیت کوم تاسو به د امپلیمنټیشن یا امپلیمنټری ریسپانس باندې پوه شئ. بیا ملاقات کی. تھینک یو. الله حافظ.